والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. سورة المائدة 32 نمبر آیات کریمه ستاسو په مخ کې تلاوت شو. دینه مخ کې آیاتونو کې الله رب العزت د آدم علیه السلام د دوه زامنو واقعیا بیان کړه چې په دوه زامنو کې یو زوی قابل حابیل ناحق قتل کو او دغه سره ظلم وکړو. دغه نافرمانی په وجه باندې قابل د جهنم د عذاب مستحق وګرځید، د الله د لعنت مستحق وګرځید. چونکی دا په دې ځمکه باندې په دنیا کې د ټولو نه اولنی قتل او دا ناحق قتل او ظلمن قتل او دا د الله نافرمانی کړي و، د خپل پیغمبر پلار نافرمانی کړي و، دغه وخت د شریعت نافرمانی کړي و. دغه نافرمانی د وجنه په دې آیاتونو کې الله رب العزت فرمایي چې په دې وجه بیا موږ بنی اسرائیل ته د حکم وکړو چې په تاسو کې څوک هم ناحقه څوک قتل وکړي، ناحقه څوک قتل وکړي، ظلمن قتل وکړي، نو ګویا چې د ټول انسانیت قتل کړو، ټول انسانان د قتل کړو. او څوک چې یو نفس یو کس دغه ژوند بچ کی نو ګویا چې د ټولو خلکو ژوند بچ کو. دا حکم الله رب العزت بنی اسرائیل ته بالخصوص راولېږه او ټول امتونو ته بالعموم راولېږه. من اجل ذلك بدی وجه كتبنا على بني اسرائيل من بني اسرائيل ته دا حکم ورکړو انه من قتل نفسا بغیر نفس چې چا یو نفس د بل نفس د بدلینا بغیر قتل کو او فساد فی الارض یا د ځمکې په مخ د فساد کولونه بغیر قتل کو فکأنما قتل الناس جميعا پس دا داسې دی لکه چې د قتل کړه ټول خلک. ومن احیاها او چا چې د یو نفس ژوند بچ کړو فکأنما احیا الناس جميعا نو ګویا چې د ژوند کړه ټول خلک. په دې وجه باندې الله رب العزت بنی اسرائیل ته دا حکم وکړو چې دوی دا نافرمانی نه کوي او دا ظلم نه کوي چې څوک بغیر د یو نفس د بدلی نه څوک قتل کی او یا هغه کس چې هغه په ځمکه کې فساد نه کوي خو ظلمن قتل شي. په حق باندې قتل دا دی چې یو سړی په نکاح کې یو د زنا وکي نو د قتل روا دی، هغه سنسار کیږي او هغه رجم کیږي،
دې قتل روا دی. دغه رنګي یو سړی قتل وکړي د قاتل وګرځي نو دا قاتل به بیا د مقتول په مقابله کې قصاصا قتل کیږي. دم حق دی د قتل. یا یو سړی مسلمان یو خو مرتد شي د قتل بیا روا دی او جایز دی. یا یو سړی مرتد شي د هغې سره دی بیا مخې ته تبلیغ کوي، نور خلکو ته دعوت ورکوي چې ته مرتد شه، د هغه قتل روا دی. یا یو سړی په رازني کوي، ډکیتي کوي، دغه په لارو کې خلکو ته ناسي او سره د اصلي د هغوی نه مالونه تښتوي او خلک وجني، د خلکو په کورونو باندې وراوړي، داسې قسمه فساد په ځمکه کې خوري، نو دې سړي قتل روا دی، جایز دی. خو دې خبرو نه علاوه چې بغیر د یو نفس د بدلې نه یا داسې کس چې هغه په ځمکه کې فساد نه خوري خو هغه ظلمن قتل شي، نو فکأنما قتل الناس جمیعا، گویا چې هغه ټول بني آدم ووجل، ټول بني آدم یې قتل کړل. علامه قرطبي رحمه الله ذکر کوي چې یو سړی قتل وکړي ناحقه، قصدن ظلمن قتل وکړي، گویا چې د ټول انسانیت قتل کړ، نو دته د دا یو کس قتلول او ټول خلق قتلول دا برابر دي. ټول خلق قتلول انسانان او دا یو قتلول دا برابر دي په ګناه کې. نبی علیہ السلام فرمایي چې څوک هم ظلمن قتل وکړي، ناحق قتل وکړي، نو د ده ګناه به په د آدم علیه السلام په اولني زوی پسې حسابېږي، په قاتل په قابیل پسې، په هغه پسې به دا ګناه حسابېږي، چونکې هغه د ټولو نه اولنی قتل کړی دی، د قتل بنیاد هغه ایښودی دی. څوک هم چې په مخ د ځمکه باندې په کوم ځای کې قتل کوي نو د هغې پوره ګناه قابل ته رسېږي. علما ذکر کوي چې یو سړی د نیک کار بنیاد کېږي، د خیر کار بنیاد کېږي، نو څومره خلک چې په هغه خیر کار باندې عمل کوي نو پوره اجر او ثواب به دغه سړي ته میلاویږي چې دا بنیاد ایښودی دی، او دا خلکو په ثواب کې به هېڅ کمی نه راځي، کم خلک چې هغه عمل کوي. دغه رنګې کم سړی چې د یو ګناه بنیاد کېږي، د بد کار، د الله د معصیت او د نافرمانۍ د کار بنیاد کېږي، او د هغې نه بعد بیا خلک راځي او ګناهونه کوي، نو هغه ګناهونه به پوره حصه دته میلاویږي چې دا بنیاد ایښودی دی، او د دغه عمل کوونکو دا چا چې دا ګناه کړي د هغوی په دغه ګناه کې به کمی نه راځي، سزا کې پوره ګناه به هغه ته میلاویږي. نبی علیہ السلام فرمایي زیری دی، خوشخبری دی دغه کس دپاره چې څوک الله رب العزت د خیر چابي وګرځوله، د خیر چابي جوړه کړه او د خیر تالی جوړه کړه، نبی علیہ السلام فرمایي د دې کس دپاره دی خوشخبری او زیری دی. او بیا نبی علیہ السلام فرمایي دغه کس دپاره دی بربادي، دغه کس دپاره دی خرابي چې کوم کس الله رب العزت د شر چابي جوړه کړه او د شر تالی جوړه کړه، بس چې قدم ږدي شر، کور نه وځي شر، چې نه وځي شر، نو داسې سړي دپاره نبی علیہ السلام فرمایي چې بربادي دی او خرابي دی. مسلمان به همیشه دا کوشش کوي چې زه د خیر کار وکړم، خیر کارونه خواره کړم او نورو خلکو ته خیر د کارونو د نیک کارونو ترغیب ورکړم. ومن احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا، او چا چې یو نفس بچ کو فکأنما احیا الناس جمیعا، گویا چې د ټول خلک د ټولو خلکو ژوند دی بچ کو. یو کس قتل کوي، روان دی یو سړی قتلی او دی ورشي هغه منع کړي چې نه هغه دې بچ کړي، دغه قتلولو نه بچ کړي، د وژنلو نه بچ کړي، نو ګویا چې د ټول انسانیت بچ کړي. دا ټول خلک الله رب العزت فرمایي چې یو کس قتل وکړي نو ګویا چې د ټول خلک قتل کړي. دې مطلب دا دی یو سړی قتل وکړي، سبا به بل راپاڅېږي چې مړه زم قتل کوم، بیا به بل سبا وایي زم قتل کوم، بل سبا به بل وایي چې زم قتل کوم، نو دا به یو قسم لا دوی ته لار جوړه شي، هر یو به قتل کوي. او چې کم کس د یو سړي ژوند بچ کړي نو ګویا چې د ټولو انسانانو ژوند بچ کړو، نو که د یو سړي ته سوال وکړو چې یاره مې قتلوه او صبر وکړه او بس هغې بچ کړو، د هغه ژوند یې بچ کړو،
نو آینده لپاره به نور خلک دغه نه سبق اخلي چې ګوره دغسې دومره زیاتی او ظلم شوی خو هغه ګوره قتل نه کړو هغه دغه جون یې بچ کړو نو دی به مو چېرې قتلولو څه فایده نشته دی نو ټول انسانیت به د هغوی جون به بچ شي ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات او بشکا راغلی و دوی ته پیغمبران زمونږه بالبينات بخکارانه خوشران ثم ان كثيرا منهم بیا بشکا ډیر د دوی نه بعد ذالک پس د دینا فی الارض پزمکه کې لمسرفون د حق نه وتونکیو دی بنی اسرائیل ته الله و زمون ډیر پیغمبران په واضح نه خوشره راغلی وو خو ډیر خلک د دوی نه د هغې نه بعد هم په ځمکه کې داسې وو چې د حد نه وتونکي وو په بني اسرائیلو کې د عیسی علیه السلام پورې 4,000 پیغمبران راغلي وو او واضحه نښې هغوی ته راوړې وې جایز او ناجایز حلال او حرام هغه ټول احکامات یې هغوی ته واضحه کړي وو د هغې نه باوجود به هم هغوی سرکشۍ کولې د الله په نافرمانو کې اخته وو او عام انسان څه کوي چې هغوی به د الله پیغمبران قتلول داسې سرکشۍ کړې وه او د حد نه وتلي وي انما جزاء الذين بشکا سزا دا خلق يحاربون الله کم چې جنگ کوي د الله سره او رسوله دغه د رسول سره ويسعون في الارض فسادا او کوشش کوي په ځمکه کې د فساد د خورولو ايو قتلوا چې قتل کړي شي او يسلبوا یا د پانسي کړي شي او تقطع ايديهم یا دی پری کړي شي د دوی لاسونه او ارجلهم او د دوی خپې من خلاف د مخالف طرفنا او ينفوا من الارض یا دی وستل شي د خپل ملک نه د دې آیات کریمه شان نزول داده چې دوه قبیلې وي د یوې قبیلې نوم عقل او د دویمې قبیلې نوم عرینا د دې دوه قبیلو اته کسان د نبی علیہ السلام په خدمت کې حاضر شو نبی علیہ السلام ته ویل مونږه مسلمانی کو مونږ اسلام قبلو ایمان قبلو نبی علیہ السلام ته کلمه ویله هغه کلمه ویله مسلمانان شو ظاهرا بیا دوی په مدینه کې ژوند تیراو خدا خلق د باندو نه راغلی وو باندېچیانو او مدینه چون کې د وخت خارو نو دوی یو څو ورځې چې په مدینه کې تیرې کړې نو خېټې خرابې شوې نو نبی علیه السلام ته وویل زمونږ طبیعت خراب شوی دی مونږ به هلته پی او ماسته غواړه او دلته په سبزو باندې مسر شوی دی تش سبزیانې خورو طبیعت هم خراب دی نبی علیه السلام وویل هېڅ خبره نه ده د بیت المال لوخان دي مدینې نه بهر او د یو سرکاري سړی هغه ساتي او د هغې حفاظت کوي تاسو به ځلته ولیږم نو هلته لاړ شئ دغه اوښانو پی هم څکئ او د هغوی امتیاز هم څکئ نو تاسو به روغ شئ نو نبی علیه السلام د یو کس سره دا اتوانه کسان ولیږل نو دوی لاړه په کوم ځای کې چې د بیت المال د اوښانو ولاړو دا د مدینې نه بهر یوه لرې علاقه وه په هغې کې هلته چې دوی ورسېده نو ښه پی به یې خواړه او امتیاز یې به یې مسکي ښه سنډګان شو ښه پیړ شو بیا د هغې نه بعد دوی دا مشوره وکړه چې اسیم دوه کسان دي دا کم دوه کسان چې دا اوښان سره یو کس د سودا دپاره سهار لاړ شي او دا یو کس پاتې کېږي نو دی به موږ دلته قتل کړو دا ټول اوښان به دې بوځو نو هغه یو کس بیا سودا له لاړې نو دا یو ځان له پاتې شو دی یې وتاړي او د ده سره مختلف ظلمونه وکړه تر دې علماو لیکلي دي چې د ده په دې سترګو کې ګرم سلایان به موږل ګرم سلایان به پسې موږل راښکل به یې سترګو او د تندې د وجې نه به نارې والي چې ماله اوبه ماله اوبه دوی له اوبه نه ورکولې تر دې چې هغه وفات شو دوی خو سره د اوښانو وتښتېدل دا خبر چې کله مدینې منورې ته راورسېدو نبي علیه السلام ته پته ولګېده نو نبي علیه السلام پسې کسان ورپسې کړه چې ورشئ دا ونیسئ نو کسان چې صحابه لاړه نو دا اتو واڼې ګیر کړه دوی یې ونیول دوی ته ویل چې تاسو داسې جرم کړی دی که نه ویل او همدغه شان کس ګیر کو ونتاړي وو د هغه نه بعد هم د هغه په سترګو کې داسې ګرم سلایان وموږل بیا هغه زموږ نه اوبه غوښتې اوبه مو له نه ورکولې تر دې چې هغه مړ شو بس موږ یې بیا اوښان راوړل غلطي تسلیم کړه نو نبی علیه الصلاة والسلام صحابو ته حکم وکړو ول تاسو داسې کار وکړئ چې د دوی خپې او لاسونه کټ کړئ د دوی خپې او لاسونه کټ کړئ او راژوند یې کوي او د دوی په دې وجود کې نیزې ورسیخئ
مړه کوی به نه 3 ورځې چې دوی ژوندي وي دوی کې رانیزي ورڅخه بیا 3 ورځې بعد دوی راکوس کوي دې سورې د پانسي نه او بیا یې مړه کوي بعض علماء لیکلي دي چې دوی نه خپل لاسونه څخه کټ کړه پوزه وګونه د ایت کټ کړه او د دوی په سترګو کې ما قشن ګرم سلایانو موغل دا سزا د نبی رسول الله ورکړه الله رب العزت د آیات کریمه نازل کړ چې بشکا سزا د خلقو کوم خلک چې د الله سره جنگيږي او د الله د پیغمبر سره جنگيږي او پسمکه کې فساد خوري د فساد د خورولو کوشش کوي د الله او د الله د پیغمبر سره د جنگ مطلب دا دی چې د الله حکم پیغمبر مونږ ته رسولې دی چې تاسو د کېتی مکوئ تاسو غلا مکوئ تاسو قتل مکوئ تاسو فساد مخوروئ او یو سړی د دې د پاسه راپاتېږي او الله چیلنج کوي د الله په مقابله کې روزي چې تا خو زمونه کړی ما خو زه نه منع کېږم زه هر څه کوم زه د خپل اختیار یم نو دی داسې دی لکه دی چې د الله سره جنګېږي او د الله د پیغمبر سره جنګېږي الله وایي د دې خلکو سزا ان یقتلوا دوی دې قتل کړی شي او یصلبوا یا په سولې دي کړی شي فانسی دي کړی شي او تقطع ایدیهم وارجلهم من خلاف یا دې پرې کړی شي د دوی لاسونه او د دوی خپې د مخالف طرف نه د دې څلور صورتونو جوړیږي د دې ډکیتۍ او د غلا یو صورت دا دی چې غله ډاکه واچي خو په دغه وخت کې دوی ته مال میلاو نشي مالو ته میلاو نشي خو خلک قتل کی نو ایو صلبوه ایو قتلوه الله وی دوی قتل کوي ایو قتلو دوی قتل کوي چې ډاکه واچي مالو ته میلاو نشي او خلک قتل کی نو بیا الله وی دوی قتل کوي دغه رنګي چې دوی ډاکه واچي سړی قتل کی او مال مويسي نو بیا الله وی او یصلبو بیا پانسی کې ډبل جرم وکړو خلک هم قتل کو مال یې وړو او یا دوی ډاکه واچي خو دوی ته مال میلاو شي او قتل ونه کی مال خو ویسي خو قتل ونه کی جاني نقصان پکې ونه شي نو تقطع ایدیهم وارجلهم من خلاف الله وی بیا بر دوی لاسونه د دوی خپې د مخالف طرف نه فری کوي مخالف طرف نه مطلب دا چې خیلاس یې کټ کوي او چپ یې کټ کوي خیلاس او چپ خبر مخالف طرف نه او څلورم صورت دا دی چې دوی ډاکه واچي خو دوی ته په خپل مقصد کې کامیابی میلاو نشي نو ته مال میلاو شي او نو څو قتل کی او دوی گیر شي نو په داسې صورت کې او ينفو من الارض الله وی دوی بیا وطن نه وشړي دې وطن نه ورک کوي امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دا بیا د جلا وطن به کوي د ملک نه به وباسي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې نه دا شریر دی د په هر ځای کې به د شر کوي د ملک نه مو وباسي د بجیل کې باندې کوي تر هغه پورې چې د توبه وباسي او که توبه نه است بس دلته په جیل کې مرګ راشي دا سزا یې ده ایو قتلوا چې قتل کړي شي او یصلبوا یا پانسی کړي شي او تقطع ایدیهم یا دې پرې کړي شي د دوی لاسونه وارجلهم من خلاف او د دوی خپې من خلاف د مخالف طرفنا خیلاس او چپخپا او ينفو من الارض یا دوی استل شي دوی د وطن ندی وشړل شي ذالک لهم خزي فی الدنيا دا شرمندگی دا د دوی د پاره په دنیا کې دا ذلت د دوی د پاره په دنیا کې ولهم فی الاخرة عذاب عظیم او د دوی د پاره په آخرت کې عذاب ډیر لوی الا الذين مگر خلق تابو چې توبه یوستا من قبل وړاندې دینا ان تقدروا علیهم چې تاسو قابو بیا مې باغوي باندې نو فعلموا پوه شي ان الله غفور رحیم چې بشک الله بخښونکی مهربان دی مگر خلق چې توبه وباسي وړاندې دینا چې تاسو به قابو بیا مې دا کوانو دا کواچو دا کې چلی دا مالی وړې دی او بیا دا غینه بعد هغه توبه وستا د دین مخکې چې باغی باندې گرفتاری وشي هغه ونیول شي او قابو به سړی بیا موزي مخکې دوی توبه وستا نو الله وی دا خلق بیا د دې حکم نه مستثنا دي بس دوی به بیا نه قتلې ځکه چې توبه وستا خو دوی چې دا کم مال وړي دي دا کم غلای د مال کړي دا او د کم انسان حق ضایع کړي دي نو دا حق د تنه معاف کیږي دا باغ ته پورا واپس کوي
الا الذين تابوا من قبل ان تقدروا عليهم مگر خلق چې توبه وکړي وړاندې دینه چې تاسو قابو بیا مومي عليهم باغوي باندې نو فعلموا پوه شئ چې ان الله یقینا الله غفور بخون کې رحیم مهربان دی. الله دې دې عمل کولو توفیق راکړي. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.